یورپ ته راتلو شوقین حضرات لپاره ډیره یو لویه خوشخبری ده. هغه خلک کوم خلک چې یورپ ته تلل غواړي، خاص طور پر انګلینډ ته تلل غواړي، د هغو دپاره اوس په لیګل طریقه باندې د انګلینډ چې کوم ګورنمنټ نو هغه ډېر یو غټ اناؤنسمنټ کړی دی د ویزو په مت کې. هلته چې کوم دی نو د سټاف کمی راغلی دی، ډېر په غټ لیول باندې د سټاف کمی راغلی دی. د دې په وجه باندې هغوی اناؤنسمنټ کړی دی او تقریبا 226 کټګریانو چې کوم دی نو دا جوړې کړي دي. د ټولې دنیا نه په دوی 226 کټګریانو کې چې کوم دی نو خلک ځي او اپلای کولی شي د ویزې لپاره. په پاکستان دپاره په کې هم 31 کټګریانو چې کوم دی نو دا مختص شوي دي. په دې 31 کټګریانو کې تقریبا ټوټل چې څومره کارونه دي هغه ټول کارونه پکې راځي. په دې نننۍ ویډیو کې به دا ګورو چې د دې ویزې ته به موږ اپلای څنګه کوو، د دې ویزې الیجیبلټي کرایټیریا سره څنګه باندې به دا موږ ګورو چې دی الیجیبل لیسټو موږ او کو نهشتو، کم سړی تللی شي کم سړی نه شي تللی، د دې ویزې پیس څنګه دی او دې ته اپلای کولو طریقه کار څنګه دی، نو دا ټول هر څه ګورو په دې ویډیو کې. ښه، د ټولو نه اول خو دا خبره چې کوم دی نو دا سوال کېدی ستاسو په ذهن کې هم راځي چې دومره عمر وشو او په یو کې د سټاپ کامی نه راتلو، نو داسې اچانک څه وشولو چې د دې د وجه په یو کې د سټاپ کامی رالی او تقریبا ډېر په لوی مقدار باندې کامی رالی، څومره مقدار راغلی هغه ته هم مخکې وامه. خو د دې شروعات چې کوم دی کېږي کله چې کووډ-19 رالی، په کووډ-19 په ټایم کې چې کوم دی د زیاتو خلکو جابونه لاړه، نو په دې کې ډېر خلک داسې وو چې په یو کې کې او د نورو ملکونو راغلي، نو هغه خلک چې کوم خلک د نورو ملکونو راغلي نو پاکي تقریبا 50% خلک چې کوم نو هغه د یو کې نه لاړه او خپل جاب یې پرېخوستل. بیا چې کوم دی ډېرو خلکو ریموټلي جاب شروع کړ، یعنی ورک فرام هوم، د کور نه به چې کوم دی کار کوو، د کور نه به جاب کوو، نو بیا د ډېر وخت پورې چې کوم دی نو دا یو سیستم روان و چې خلکو به جاب چې کوم دی نو د کور نه کوو ریموټلي. بیا چې کله د کووډ دغه ختمه شوله دغه مسله، نو په کم خلک چې د یو کې نه تللي نو پای کې ډېر خلک داسې وو چې هغه مطلب آنلاین کار کوو، آنلاین ارننګ شروع کړی، نو پای کې تقریبا 10-15% خلک وو چې هغه واپس یو کې ته راغله او نور خلک چې کوم دی رانلو. نو د دې د وجې په یو کې کې دغه یو شارټیج رالی، خو هغه دومره اثر په هغه باندې نه کوو. د دې نه بعد چې کوم دی نو آنلاین چې کوم خلکو په خپل آپس کې جابونه کول د کور نه، نو هغه خلک چې کوم دی نو بس په هغو باندې هغه دغه روان و، د مل چې کوم ټکس و نو هغه به د دغه خلکو نه پوره کېدو. چې کوم خلک هم داسې وو چې آنلاین به په جاب کې کوو په خپل آپس کې او ټوله ورځ به په خپل کمپیوټر مخې ته ناست وو، نو هغو ته دا مسله جوړه شوه چې چاته د سترګو مسله جوړه شوه، چاته چې کوم دی نو د ملا مسله جوړه شوه، چاته د کډنی مسله جوړه شوه، چاته د اډوکو نور مسله جوړه شوه. د دې په وجه باندې چې کوم دی نو ډېر خلک متاثر شو د خپل جاب نه چې کوم دی هغو وته، نو په دې وجه باندې چې کوم دی نو ډېر یو لوی بحران هلته سټاپ پیدا شو. د کم شره چې په هغه وخت کې په 2020 کې تقریبا 3 لاکھ وه، اوس په دې اوس وخت کې چې کوم دی نو دې ته تقریبا د 28 لاکھ ورکرانو ضرورت دی، سکلډ ورکرانو 28 لاکھ. نو دې لپاره یو کې ګورنمنټ چې کوم دی نو ډېر یو لوی اناؤنسمنټ کړی دی او د امیګریشن چې کوم طریقه کار دی هغه هم اسان کړی، الیجیبلټي کرایټیریا یې هم اسانه کړی ده، دغه ټول هر څه ډېر اسان کړي دي. نو دغه ټول سیزونه چې کوم دی نو دا ګورو او زه ته خیمه چې په دې کې کمی کمی کټګرینې شامل دي. نو ټول نه لاول دا چې کوم د یو کې ګورنمنټ ویب سایټ دی، نو په آفیشل ویب سایټ باندې تاسو وګورئ چې دا 31 کټګرین دي. په 31 کټګرینو کې هیلت کیر سروس والا چې کوم دی شامل دي، ریزیډنشل والا، کیمیکل ساینټسټ، بایولوجیکل ساینټسټ، مطلب چې د هیلت ریلیټډ څومره دي نو پکې شامل دي. بیا دینه لاندې کو تاسو راشي دا وګورئ، سیول انجینیر، میکانیکل انجینیر، الیکټریکل انجینیر، الیکټرانکس انجینیر، ډیزاین اینڈ ډیولپمنٹ انجینیر، دا چې کوم دی پکې شامل دي. بیا دینا لاندې کو تاسو راشي نو آی ٹی بزنس ایل ایل انالیسٹ، پروګرامر او سافټ ویئر ډیولپر، ویب ډیزاینر، انفارمیشن ټیکنالوجی سره ریلیټډ څومره خلک دي، نو دا چې کومه دی دي. دغه شان ته په دې کې د هر قسم دغه دپاره چې کوم دی جاب شته، آرټسټان هم پکې دي، لیبارټری ټیکنیشین هم پکې دي، البته د ډانسرانو پورې کم خلک چې داسې دي چې آرټسټان دي، اکټران دي، هر قسم دغه لپاره، د ګرافیک ډیزاینینګ دپاره، ویلډران دي، کوم خلک داسې دي چې ویلډنګ میلډنګ کوي، یا داسې خلک چې هغه د کور دپاره کوم چې په سعودي ته خلک په سای خاص ویزه باندې تللي، دغه شانته ویزه د ځان لکس دپاره، نو دا ویزې پکې هم دي. نو دا ټول جابونه چې کوم دي نو دا د یو کې ګورنمنټ دا کړي، د دې چې کوم طریقه کار دی نو هغه تخیمه، خو په دې کې چې کوم د اوکوپیشن کوډ دی نو دا تاسو لیدلی شئ چې د هر یو جاب ته مخې ته خپل خپل لیکلی دی. نو دا بلاول تاسو ګورئ چې تاسو جاب چې کوم دی نو په دې لیست کې موجود دي، تاسو کوم طریقه کار چې کوم کوالیفیکیشن چې دی
هغه د دې کې یو جاب سره ریلیټډ دی خو ټیک ده او هغه په دې کې یو جاب سره ریلیټډ نه نو تاسو چې به کم جابي او دا هغه تاسو اوکوپیشن کوډ ګورئ چې را داسې تاسو ته پته نه هغه په دې کې دا غنوم نه او په دې او ان اس اوکوپیشن کوډ ټول باندې بکلیک وکئ او په دې باندې کلیک وکئ نو تاسو ته بدل تبل یو پیج راوړي او په دې کې زه سرچ کوم څه شي زه به فار ایگزامپل سرچ کوم کوک میں پکے سرچ کو مطلب کوک چکم اوکوپیشن کوڈ دینا دا دے 5435 دا 5435 چکم کوڈ دینا دا واپس تاسو بیا دلته لاړ شئ په دې کې وګورئ چې په دې کې دا شته دی کو نشته نو کم کوډ چې په دې کې موجود نو هغه خلک چې کم دی د دې ویزې لپاره اپلای شي کولی د دې چې رقم اپډیټ نه تاسو لیدلی شئ ګوره دا په 15 مئی 2023 باندې چې کم دی نو دا نیو اپډیټ ورکړی دی یو کې په خپل افیشل ویب سایټ باندې کومنګ وګورو بیا د دینه بعد زو د دې چې کم الیجیبلټی کرایټیریا دا غته زو او تاسو ته معلومه وي اوس په اوسه کې 28 لک ورکرانه چې کم دینو دا ضرورت په یو کې کې د کار کولو لپاره نو الیجیبلټی کرایټیریا چې کم دنه باغ کې دادی چې جاب اپر چې کم دی جاب اپر لیټر دا ضروری دی نو جاب اپر لیټر چې کم دی نو دا تاسو څه کوي دا به تاسو د انګلند نه دا غځین دا کوي دا به د انګلند چې کم هم آپس ته نو به تاسو ته پریکوي دا برته هم مخکې هم چې تاسو به جاب لټر د پاره اپلای څنګه کوي بیا چې کم دی نو سرټیفیکیټ اف سپانسرشپ نو سرټیفیکیټ اف سپانسرشپ هم چې کم دی نو دا به تاسو لا کم کس چې تعالی جاب لټر درکوي نو هغه به سرټیفیکیټ اف سپانسرشپ هم تعالی هغه درکوي بیا چې کم دی دریم چې رقم شیز مخکې مخکې خبره وکړه چې دا الیجیبل اوکوپیشن کوډ چې کم دی دا چې په تاګه لیست کې شامل نه چاغه شامل نه دا غم چې کم دی پوره شو دریم چې بیا بل کم دی نو مینیمم چې کومه سیلری دا نو مینیمم سیلری چې کومه په کار د شته چې کوم جاب لال تزي نو دا غه چې کومه مینیمم سیلری چې هغه تقریبا 25600 پاونډ دی نو چې دومره سیلری نو دا چې کم دی نو ستاد الیجیبلټی چې کومه کرایټیریا دا نو هغه هم پوره شولا په دې کې چې کوم دی طالب 70 پاونډ جوړول 70 پاونډ به څنګه جوړیږي دا غه چې کوم لیست هم دا تاسو دا په سکرین باندې نه 20 پاونډ تاسو دی جوړیږي تاسو کومه سیلری جوړیږي چې وخت تر تمه ویل چې 25600 پاونډ چې کوم دی نو تاسو سیلری مینیمم بیا چې کوم دی د دې تاسو ته 20 پاونډ چې کوم دی دا میلاویږي د دې نه علاوه چې کوم دی 20 پاونډ چې کوم دی تاسو ته جاب اپر میلاویږي چې تاسو په کوم اپر جاب اپر راشي دا غه تاسو ته 20 پاونډ میلاویږي او بلکې تاسو چې کوم اوکوپیشن هغه په دغه لیست کې شامل وي یعنی څنګه چې تما وخت یو خو نو 20 پوینټ کم دي تاسو تر دې الډي میلاو شو نو دا چې کم دي نو 60 پوینټ شو بیا لاست پوینټونه چې کم دي تاسو تر دې میلاو کو تاسو سبق کم دي انګلیش میډیم سکول نه ویل یا مضبوط انګلیش تاسو نو دا غته تاسو 10 پوینټ میلاوي نو 70 پوینټ کم دي 10 تاسو پوره شو بیا چې کوم د دینه بعد چیرې موږ به اوس اپلای څنګه کوو نو دا لیست چې کوم دی نو دا هم تاسو په دې سکرین باندې لیدل شي دا مختلف قسم کفنې نه دي چې په دې کې به تاسو اپلای کوی او دا چې کوم دی نو د یو کې چې کوم افیشل ویب سایټ دنده په هغه باندې اپډیټ کړی دا تاسو لیدل شي په 29 مئی 2023 باندې چې کوم دی نو دا نوی اپډیټ راغلی دی نو په دې کې تاسو دا مختلف قسم کفنې نه نو دوی سبا تاسو چې کوم دی رابطه کوی او دیونه به کوم تاسو جاب لیټر اخلي جاب اپر لیټر خو دا غیر پر به ضروری دی چې تاسو کوم اپلای کوو نو لاول به تاسو یو مضبوط سترنګ سی وی جوړوي او په سی وی کې به تاسو خپل هغه ټول چیزونه منشن کوئ د کم کار لپاره چې تاسو ول تزي بیا چې دا کم کار لپاره تزي هغه څه چې کم ریلیټډ سکلز دي نو به کې ته خامخا منشن کې چې هغه سړی ته دا پته ولګي چې راځره سړی دا غزن راغواړم زه په سی اپر لیټر لګم دا واقعي زمار د کار لپاره برابر دی کو نه دی برابر نو تاسو به کې هغه سکلز او هغه ایکسپیرینس خامخا منشن کوئ په سی وی کې دغه خبردار چې تاسو به کور لیټر جوړوي په کور لیټر کې چې کم دی نو دا یو د سی سی جی کو تاسو روزنه نن مخکې چانی جوړ کړل نو غوړه پاره دا چې یا کور لیټر تاسو په دې کې خپل ټول ډیټا لیکي مطلب یو ډاکومنټ په شکل کې تاسو ته ټول دا غلي کې چې زما په دې کې دومره تجربه را دومره خپل کې ما کار کړی دا د میکړي دا د میکړي دي نو خپل ټول چیزونه به کم دي نو په یو پیج کې هغه ته ولیکي نو کور لیټر دا غته دا دوه چیزونه چې کم دي ډیر ضروری دي د نه بعد دا تقریبا د تو غوړي د زور نه سیوا چې کم دي دا کافنه نه دي په دې ټول کې به تاسو افلای کول شي او په دې کې چې تاسو تر کم ځنه د جاب افر لیټر راشي نو بس به چانس ولګي دو او د دې چې کم فیس ته تقریبا نو هغه 500 یا 450 خو شو تقریبا چې دا شانته پوند د پیسته خو دې کې به ځنه کپنی نسی چې هغه تاسو چې دا پیس په دلته زور کم به چې دلته تراشي نو هغه به تاله چې کم دی نو د سیل سیلری نه بریکټ کیږي او ځنه کپنی نسی چې راوي دا پیس په تور کې نو دا به پتا باندې راځي نو تقریبا 4 500
پاوند فیس ته دا به دومره نه زیاتیږي او چې تا ته جاب پر لیټر میرا شو چې په انلی ګل طریقو باندې خلک جی او دا غو 30 40 لک روپۍ لګین دا خو بس به سره زر د چې دا وشي نو مهنت په لک واړی چې را پدې کپنونو کې پتا سو دغه کوي دا کو تاسو غره ته خدای بالا کپنې نه دی دا اور دې کوم دې نو دې سبا تاسو کانټیکټ کوئ ته به ایمیل کوئ خپل ډاټا ورلګ او دې سره به کوم دې نو تاسو خپل ځان رېجستر کوئ نو هغه به تاسو ته دغه درکې تاسو نه مطمئن شي او هغه پوهې شي چې واقع د خلک زمونږ کار دی خو اوس به تاسو اپلای څنګه کوئ نو اپلای د پر کوم دې تاسو دغه کاری اپلای پر سکل ورکر ویزا لاندې دې کله سٹارټ ناو په دې سٹارټ ناو باندې تاسو کله کلک وکئ نو دا کې بس تاسو نه تاسو کوم ټول ډاکومېنټس دي تاسو سومره کوالیفیکیشن دي کوم سکلز دي کوم تفوسونه دي هغه باید نه کئ او تاسو به کوم دې خپل ډاکومېنټ دې ته سبمټ کئ کله چې تاسو خپل ډاکومېنټ سبمټ کئ نو هغه نه بعد بیا دې اوستا سو کاغذونه چې کوم دې د ریویو کئ او پای کې تاسو سلیکشن شون دې وخت تاسو جاب اپر راولېږي جاب اپر لیټر چې کوم دې نو بس تاسو ویزا چې کوم دې شوندا یو ډیره ګولډن اپورتونټی ده د ټولو خلکو پر کم خلک چې بار ته تل غوړي زیات تر پاکستان کې اوس حالات دي سری چار سړی ته بار ته ځي معاشي حالات او دا هر سړی خراب دي نو په دې وجه باندې دا ډېر یو ښکلی موقع ده او په کار د چار سړی دې موقع نه پیدا ترلاسه کړي نو که دا ویډیو خوښ شي د خپل نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ چې هغو ته هم پیدا ورسي او که ستاسو سوال جواب وي نو د هغه تپوس هم تاسو په کمنټس کې کولی شئ ډېره زیاته مننه.